د علي رضی الله تعالی عنه مبارک شیخ سبدير بزلپور معلومات ورکره خزه یو مهمه نقطه ته اشاره کول غواړم اغه دا چې نن سبا بلکې د ډېر وخت نه باز خلک د علي رضی الله تعالی عنه امامت په قران کریم ثابتای او دا وای کچېری علي رضی الله عنه ته یو څوک امام نه وای نو هغه کافر دی یا مسلمان نه دی او بلکار دا کی چې د علی رضی الله عنه دا محبت د وجه ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله تعالی عنه ته بدر دواي حالانکه دا دواړه کار چې د اسلام او د رسول الله صلی الله علیه و سلم او خپل د علی رضی الله تعالی عنه د اقواله مخالفت دي د علی رضی الله تعالی عنه لکه څنګه چې شیخ شبو فرماي هیڅ کلاغه د امارت او د امامت طلب نه ده کړه او کثیر ذ بل فرض او تقدیر دا علی رزن هو امامت په قران کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې ثابت و او دا سي واجب و لکه څنګه چې د بازي خلق وای نو علی رزن هو باندې دا لازمی و چې هغه بخامه خا د امامت طلب کوله دویمه خبره دا ده چې د علی رزن هو ته پوس هو شو چې په دې امت کې د ټولو نه افضل ترين شخصیت څوک دي نو غور تول چې ابو بکر بیا ته پوسر چو بل څوک د ناغور تل چی عمر نو کثیر ته د علی رضی الله او د اب بکر او د عمر په مابین سکه اختلاف او دښمنی وی لکه څنګه چې د خلک اشوکی او خلګو ته بیانای نو علی رضی الله به دا خبره کول خپل دښمن ته څوک دا وایي چې هغه افضله او غره ده نو د دې وجنه انسان مسلمان باید متوسط و سی علی رضی الله تعالی عنه چې کم د هغه رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابیدا او رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ډیر ګرانو سلورم خلیفاده په اسلام کې د غرهنګ مقام ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله عنهم هم لري هغه يم د رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابتي او د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره په دین باندې دین ته قربانیانی ورکړی دي او هغه يم الله رب العالمین ته او رسول الله صلی الله علیه و سلم ته دغه سګرانو لکه څنګه چې ورته علی رضی الله خو ګرانو